الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. محترم كتنكو دا موضوع شروع شد أهل السنة والجماعة دا أصولنا أولاني أصل ایمان دے پا اصول ستو پشپگو ارکانو باندی ایمان پنزم رکن پاگی کی ایمان بالیوم الاخر او دا حقی کی چی سمر امور دی پاگی طولو ایمان لرل پاگی کی یو خبر دا شروع و چی رب العالمین با دا طولو بندگانو نسوال کی پختن با کی هم با دا انبیاءو نا پختنه کیگی او هم با چا تا چی انبیاء لگل شوی دی دا غینا قرآن کریم که اللہ رب العالمین فرمایی من دا انبیاء نو اونا هم پختنه کو او چا تا چی دا انبیاء را لگل شوی دی دا غینا هم پختنه کو او حدیث که دا غی وضاحت دی رسول اللہ صلى الله عليه وآله وسلم يوزل صحابة الكرام تأو فرمائل كلاك حجة الوداع و أو دا حجة الوداع پا مهم موقع كي رسول الله صلى الله عليه وسلم صحابة الكرام تأو فرمائل يا أيها الناس أنتم سائلون عني فماذا تجيبون اي خلقو دي قيامت كي رب العالمين ستاسونا پختنا كي تاسو بس جواب ورکوي الصحابه کرام او تو فرمایل من بد رب العالمين په وړاندې دا جواب ورکو چې انك بلغت الرساله واديت الامانه ونصحت الامه من بد جواب کو چې یاد الله رسوله ته دا الله امانت من ته پوره پوره را ورسو د الله پیغامات د موږ ته راورسول او تا د امت ډیره زیاته خیرخواهي وکړه دا جواب وکړه رسول الله صلی الله علیه وسلم بره ګوته جګه کړه او بیا یې ښکته خلکو ته راښکته کړه او وی فرمایل اللهم فاشهد ی الله په دې خلکو باندې گواه شه اے زما ربا چې رب العالمین بره دی په دې خلکو باندې گواه شه چې دی دلته دا گواهی دا تبلیغ گواهی ورکر حدیث کی رازی چی قرآن کریم کی چی اللہ فرمائی وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا اللہ تصغر امت دا دید پارگر زولیی چ تاسو په خلکو گواهان مقرر شي او خلک په تاسو گواش او رسول په تاسو باندې گواش نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دې په وضاحت کې فرمایي وې د قیامت په ورځ باندې به موږ په یو وچت ډیرې باندې ناست یو په یو وچت ځای باندې هیڅ یو قوم به د خپل نبی د پیغاماتو نه منکر کېږي نه مگر منگ با پاغی بانده گواهی کهو پا دی بنیاد بانده با دا قیامت پا ورز بانده نوح علیه الصلاة والسلام را وستلش دا نوح علیه الصلاة والسلام نبا پختنه وشی چه اے نوح تازمه پیغامات دی خلکو ترسولیو اغا باوی چه آو یا ربا مستا پیغامات خلکو ترسولیو دا قوم نبا پختن وشی چه اے قوما تاسو تا نوح علیه السلام زما پیغامات در رسولی دی قوم با دا حقین انکار وک او با ما جاءنا من نذیر من تا حصو کی روان که نو راغلی چه منگ دا دی حالاتو نی روالی وی اللہ با نوح علیه السلام تاو فرمائی من یشهدو لک تا دا پار سوک گواهی کئی نوح علیہ السلام بوئی امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم
ما لدى محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أمت بغوهيوك الله رب العالمين بزمننا بختنوك أو أبويكي تاسو دا غوهيوار كوي من بويو يا الله أو أمت رسول الله صلى الله عليه وسلم بوي أو نوح عليه السلام خبل أمت بيغامات رسولي الله رب العالمين تبابيت أمت نوح عليه السلام ويدا دير سركش أمته شي أمت رسول الله صلى الله عليه وسلم خو زمان ندير رستو تي دي سنگ زمان دا پارا گواهي ورکي دي زمان نتس خبر دي الله رب العالمين بزمان نبختن وك شي أمت رسول الله صلى الله عليه وسلم تاسو لسنگ گواهي ورکوي تاسو خو دي وقت كي نوي دنوح علیہ السلام امت ببیت اعتراض وکي چې الله دای څنګه زمنګ د پاره گواہی ورکي پمن گواہی کوي دای خو زمنګ په وخت کې نو الله به زمنګ نه پوښتنه وکي چې تاسو څنګه گواہی ورکوي امت د نبی علیہ السلام څنګه گواہی ورکي دا خو هغه وخت کې نو من به ورته ویو چې الله ستاد طرف نه مونږ ته ستا رسول راغلو او دغه رسول مونږ ته ویلو چې ان الانبیاء قد بلغوا انبیاء د رب العالمین پیغام رسوله موږ زګه گواہی ورکو رب العالمین نو اهل السنه والجماعه په دغه امور غیبیه او باندې هم ایمان لري کوم چې قران او سنت ذکر کړ د اهل السنه والجماعه ایمان لري په نفخه الفزع او نفخه البعث باندې اسرافیل علیه السلام پہلے باندھے مقرر ملائک اول زل پکے ہو کہ نٹول انسانان بمڑشی ختم بش او بیا دویم زل چ پکے ہو کہ نٹول انسانان بے تارا جوندش بے حدیث کے راضی چ قرآن کے دادواڑ نفخے ذکر دی قرآن کے اللہ و نفخ فی الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون بدش بليك ببوكيوش دا طول إنسانان بمرش ببدو بارور بكي بوكيوش ناگهان داخلك بولاري وغوري با حديث كي بدس رازي چه دا دوانوش بلو تر ما بين سلویخ کالا چی اولنیش بلی چوالشی هر یو نفس باندی با مرگ راش قرآن که اللہوی کل نفس ذائقت الموت کل چی اولنیش بلی والشی دیتا نفخت الفزع موی سکر قرآن که اللہوی ففزع من فی السماوات و من فی الارض دیتا نفخت الصعق موزک اللہ فالصعق من فی السماوات دی سر با دا عالم نظام متغیر ش نظام با فاسد ش طول انسانان با وفات ش ہر شی باندی با حلاک را ش کل شیئن حالکن الا وجہ کل چی دویم شویلی او احلی ش چی غیتا نفخت البعث وی نفخت النشور والقیام لرب العالمین دا شپلې د دې چې انسانان دوباره راجوندې شو د رب العالمین مخې ته ودری قران کریم کې الله رب العالمین د هغه تذکره کړې ده چې دا انسانان به الله رب العالمین ته ورځي انکم تحشرون الى الله يوم القيامه حفاتا عراتا غرلا كما بداكم تعودون ورځ د قیامت باندې به تاسو خپېبل سرتور سر نا سنت در رب العالمین مخی تا ودریگی او در قیامت ورس چکل قائمیگی نو طول انسانان موانی با داغ حالت بی اولین او آخرین با پیو میدان کی جمش او حدیث کی رازی چی تدنو منهم الشمس دا با دسیوی چی دا المر با دوی تا نزدیش نزدی الله قرآن كم ذكر كي ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة تاسو طول بمنت يوازي رازي سمش ما تاسو پيدا كري يول كرتي
او الله رب العالمين فرمي يوم يقوم الناس لرب العالمين خلق با رب العالمين تودري او دا غي ودري دل بدسي ويچي طول انسانان با پخپل خلوك ولاړوي بعض انسانانو خولي با ترگتو پوري د بعض تر نامه پوري د بعض تر زنگنونو پوري بعض با تر وخکو پوري پټوي حدیث کی رازی اولنه هغه سوک چې د ازمکه به داغې نه چوي او دی به راوزي هغه به محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او هغه فرمایي انا اول من تنشق عنه الارض او یقینا ډېر سق هیبت به ځکه چې دا لمر یو میل رانږدې چې نن دا لمر د دنیا نه کروڑونه میله لرې دی دا لمر به یو میل را نږدې شي نن چې دنیا نه کروڑونه میله لرې دی خو د لمر حرارت د لمر ګرمي د لمر سختي دې انداز ته رسېدلې ده که دا د یخو یخاو وسایل نه یې پکې اے سي وغیره انسانان ژوند د لاسه ورکوي چې یو میل لمر انسان ته را نږدې شي او سړیو ته سرتور سرخپېبله بربند ولاړ وي او ټول انسانان هم په یو میدان کې را جمعوي د یو انسان تف به په بل انسان باندې ورځي دا به څومره بدترین حالت وي رب العالمین دې دا بدترین حالت په موږ او تاسو باندې آسان کړي او به معمولي وقت بنئ دا 50,000 کاله ورځ د قرآن کې الله فرمایي فی یوم کان مقداره 50,000 سنه 50,000 کاله اوږده ورځ ته به څرنګه تیریږي ډېر اوږد سفر دی دې ته ډېره توخه تیارول پکار دی او موږ او تاسو د غفلت په حالت کې زندگی تیرو انسانان به په داسې حالت کې وي چې ډېر زیات هیبت زده به شي هیڅوک به د شفاعت والا نه وي په دې وخت کې به دا انسانان د شفاعت په تمه باندې د شفاعت په تکل باندې شي او دا سوچ به کوي چې موږ به د الله رب العالمین د طرف نه به دا شفاعت څنګه طلب کو چې رب العالمین د قیام د فیصله شروع کړي او د فصل القضا د پاره راشي دا حالت به هم شروع وي نهایت زیات خطرناک حالت بی او دا حالت الله رب العالمین په مؤمنانو باندې اسانی او دغه ورځ رب العالمین په مؤمنانو باندې د څلور رکاتو په مقدار باندې تیرې لکه څلور رکاته چې یو سړی ادا کوي یا یو روایت کې نمایي ورځ راځي دا ورځ چې انسانان به په یو لحظه کې راپاسیږي د دې ورځ ډېر سخت هیبت په دې بنیاد قرآن کریم کې الله رب العالمین د دې ورځې هیبت چې راځي نو دا د لویو لویو مخلوقات ذکر کوي چې د دې مخلوقاتو به څه حالت وي الله د غرونو حالت ذکر کوي چې د غرونو معنې به څه شي الله فرمایي وتكون الجبال كالعهن المنفوش دا غر به د دې قیامت د ورځې د هیبت د وجه نه داسې شي دا به وای چې دا وړی ده او په ډانډس وهلی شوی ده یا وړی ده او رنګ ورته ورکړی شوی دی ځکه د غرونو رنګونه دي تور سپین سور وغیره الله د غرونو په باره کې فرمایي وکانت الجبال کثیبا مهیلا دا غرونه به داسې لکه د شګو ډیری چې را وښویږي الله بل صفت د دې غرونو ذکر کوي په دې غرونو به دومره هیبت وي چې دا غرونه به د خپل ځای نه پاسیږي الله ويسألونك عن الجبال فقل ينصفها ربي نصفا دا خلق ستانه د غرونو په باره کې پوښتنه کوي ته ورته وایي چې دا غرونه به الله رب العالمین د خپلو موازعو نه الوزي فيذروها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا امتا دا ټوله ځمکه به یو بالکل صفا میدان شي په دې کې به نه کندي نه به پکې ډیری فيذروها قاعا صفصفا
لا ترى فيها عوجا ولا أمتا. تغرن ببارك الله فرمي وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر الصحاب صنع الله الذي أتقن كل شيء. الله فرمي دا خلق ستانا دا غرن ببارك بختنكي تورت هو يجد دا غرن بلاد دا يخبر الزينون أوشتي. أو الله فرمي چي وترى الجبال تحسبها جامدة تب په دې غرونو خیال کې چې دا په خپل ځای ولاړ دی حال دا دی دا به د وریځو په شان روان وي. وهي تمر مر الصحاب صنع الله الذي اتقن كل شيء. دا د الله رب العالمين مخلوق دی هر شی مضبوط پیدا کړ. نو غر چې دومره صلابت لري دومره جسامت لري دومره غټوالی لري دومره کلکوالی لري دومره مضبوط دی دومره په ځمکه کې ښکته دی د قیامت د هیبت د وجې نه په هغې داسې حال راځي. نو انسان خو ډېر کمزوری دی ډېر ضعیفه دی ډېر وړوکی دی په دې به څه حالت وي. رب العالمین د دې اسمانونو حالت ذکر کوي فرمایي واذا السماء انفطرت واذا السماء کشتت. دا اسمانونه به سري شي دا اسمانونه به پوستکی تې واوړي دا اسمانونه به ټوکړی راوغورځي. اسمان ته ته وګوره څومره هیبت لري څومره عظمت لري څومره ډبلوالی لري چې 1500 کاله د ده په ډبلوالی کې مزل کې بیا یو اسمان نه دی ودي د یو اسمان نه بل اسمانه پورې 1500 کاله مزل دی په هغې به دغه د هیبت دغومره هیبت راځي. انسان خو ډېر معمولي دی دسې الله ستوري ذکر کوي واذا النجوم انکدرت دا ستوري به د خپل نور او رڼا د لاسه ورکړي دا ستوري به راودوړېږي دا ستوري به دا بحرونه به وور واخلي وور او د ډېر هیبت د وجه نه به یو جوش وکړي په مخ د ځمکه به راوبهي د ځمکه په باره کې الله فرمایي واذا الارض مدت دا ځمکه به راښکلی شي او دا به داسې شي چې بالکل د یو څرمن په شانه به راښکلی شي دې کې به نه ډېره کوي وي نه به کندی په دومره قوي مخلوقاتو چې د قیامت دومره سخت اثر دی. انسان خو ډېر کمزوری دی ډېر وړوکی دی د زړه په لحاظ هم ډېر کمزوری دی په دې به څومره هیبتي اله العالمین په موږ دا سخترینه ورځ آسانه کې او الله رب العالمین په موږ دا قیامت دا عذابونو نه محفوظ کې. ستاسو نه اجازت غواړو. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.